اسپتال ته رسولو مسلم آباد دوه میں ٹرانسپورٹ والا سره ملاقات وکړو په کده میٹنگ سره وکړو د روډ باندې چچن نوند سات تر سرگل چوک پر اوس کومه کیدن کی هغه مسلم آباد دوه میں اسپتال ته رسي هغه دی گاڑی والا اوسمه خرچه کی هغه وتا مسلم آباد دوه میں رسي دنه لوا پروژې کی تقریبا 300 فیملی ستا رمضان ټوټل میشته والا رمضان هغه مسلم آباد دوه میں رسي دنه لوا ډیلیوری کی سی شو نور مریضان سره یو تر علاج ول پیسې نیوی هغه پیسې مرتر هغه مدد مسر مسلم آباد یوت مومنٹ گئی دنه لوا مدد گئی دینی سبق یہی کہا دنیاوی سبق یہی نو دینی مشمان سره مو مدد کو او دنیاوی سکولونو کې کوم مشمان دی کہا غوسره فیس پیسې نوی کہا غوسره یونیفارم نوی کہا غوسره کتابونو پیسې نوی سو کو څه سم وسره نوی هغه مدد وسره مسلم آباد یوت مومنٹ کوي دن علاوه طلبونو سره کو یان سره د باندې مسلم آباد یوت مومنٹ کرونه کوي دن علاوه او بقاعده سمره د سکونډي خزي دي سی غوسره سم نو هغه د پر بقاعده مو کورونه چولې دي بقاعده چر دی ولای مرته کړي پورا پورا کورونه ورته چولې دي نو مو غوس مطابق سمره دا مو خپل کوشش کو زه زاید بنګ تاسو نن دغه ډیماند کوم چې تاسو دغه تنظیم سره شانه بشانه ودرې تاسو د سره ډونیشن ورکوي تاسو ته باندې ټرست کوي تاسو نه علاوه مو سم دي تاسو کله مستر مدد کوي ان شاء الله د کلی نو مو نور خوښته کو که خیر وي زه زاید بنګ سره د خپل کیمرامن سره د خپل ټیم تاسو نه جزت غوړم د پامان مرغان یاران و دوستان السلام علیکم دا محل شخرا دا دا دیوال مکی بالکل دیزی کیو دا لیر بنی شو دا لیر بنی گاڑی تیو دا لیر زیادا مصباوا اوس به تنظیم و لراغو دو دا دیوال غاف و رسته بو اجی سی بدرخان دی بشیر با دیو دا غارو سراوخ و دو تا دا غاویر دا بیٹک اجی سی بدرخان دی بشیر سی بشیر دی دیو نو دو صدقه جری وقع دا یو تا اجر لید جو خدای تنظیم و لطا جری دا لیر کلا چاته مسلانش دا غړې خپل او ته ویل چې سره مریض یا غړې ټیکټر وي تشه وی مسلانش دا دا وګړي تاسو دا پراخ تقریبا فټ نه زیات دیوال ورس تلاړو دا دې ته نور اجر دي دا چې خبر درنه کوي او دا چې دا دونه کې مخه له پتره کوي وي السلام علیکم دا بلال جمعه تر لیر دا دا یو دنیا کولا دا دا گڑی آڈی راو کستا آو مرکو بلی انسو دا کیا نشو پلے کو دا خم لاؤس کفر ٹکٹر پنگی چستی کو لیر آپ کولا آو دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا نشن دا یو کا دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا نشن دا یو کا دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا دا لیر پیل کنز پریوز غرب بھی لگا آگا دا لیر پیل کنز دا محلہ بلال جماعت سر نزی دا اولنی لیر وا چاگا یو پو میٹا زدہ کریوا او دے بنی مدیر محنت کریوا او دے بنی کافی خارچا مکڑیوا زدہ چلاڑی را وای اکثر را تقریبا 40 میٹر پر وای را دا دیوال تقریبا دوا پوٹا مو پورس تو کڑی را او دو تیالا پاکا جنوی کی جنو را غٹا کو بنی مدہ کریوا او دیر خال کو دا بس محلت میرا شاگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کلی والاو زه سجاد درویش تاسو سره مخاطب یم دا مخکې چې څوره کلیپونه تاسو ولیدلو د څوره اکټیویټی تاسو ولیدي دا مو تقریبا د تنظیم څلور کاله وشللو او دا مو تاسو څوره اکټیویټی دي دا وکړلې خو دې اکټیویټی باندې بسم الله الرحمن الرحیم دا تاسو ګوري دغه ټیم کې زه محله بابا خیل د سیټ تمرمن خیل راځي کې ولاړم ما چې کوم ځبن افخاری کې دا دیوال په لدل تکیو د سیټ د جمعه ته د سبا چې کله بنو خیل محله سیټ ته سوق دلو مګړې پکې نه فتل د تکلیف وو دیو سو زه کې ونه فتل او نور چې کوم دا ټیکټر میټر دا کوټر غټه خبر دا د کیمرامین کته واست خیل شي دغه ټیم کې دغه دیوال دغه ځای پر یو وو څه هم رتا سو ګوري شدیر مصر دل لپاک ہو کی خدا والا مالک چی گمدہ رسر دل لپاک ہو کی چی دم را گھٹا لے رہی مطا زیادہ گھٹا سو گھٹا چی چی اسو کی گھٹ گاڑی مطا چی نو الحمدللہ مسلم آباد مومنٹ
اندغه شنور کورنو بن کوي د چاول نور لارم سره ګل شاو د مو پرې کو تاسو مو سره اوسئ متاس نور لارم سره مننه دا پر د ټول محلي پر یوت می مټ سکار وکو د لری آزاد کا د ټول محلو دی پر ډیر پیدا شو پر ټول دی پر او دا به خپل عمر مرخلو په لار غاډو چې دام ته بخاله کې ټول تکلیف او شابه وبره ولې ټینکی مې کوي ولا نو ډیر غټ تکلیف او حال پتا وو د تر یو په خو دی ټول ته پیرا دا دیوالا هو ته ریکوست کوو کوی شي او زه ویر په لری آزاد کا دیوالي وکو او دې سکار وکو السلام علیکم دوستانو دا لیر یت مومنٹ والا جوڑا کلا دی باندې خلق ته ډیر غاټ تکلیف او کدان ته خلق راتللو کچا بو بوټه کوي راسته کا گاډې بلری کرام بل خاص کو سره نو څنګه دا ډیر مزیدار باندې کار وکړو حالا دې دوه بر دراز کې چې دا شي کرو نه کلی کوم ته او کې ډیر ښه خبره ده دا ډیره مزیداری لیر جوړې شي کا غاې دا کدا دې دې کانورې لیر دې وو کته دوه سپور دا ډیر شي شي جوړې شي حالا دې دوه بر دراز کې چې دا شي کرو نه پار دې کې او کې خپل کلی کوم دا موټر څو دا جوړول وو د دې ښه ګاډي په لاره کې دا شوارخان دکاندار چې کوم ته زیرا کړلو الله دې وتاي دې اجر لري چې په دنیا او په آخرت کې او ټول خلکو ته سوالات شو په دې باندې وو ګاډي ټیکټر یې جنازې ټول ښه خلاص دي نوزانو یارانو دوستانو السلام علیکم دا محله شخنا ده دا دیوال مخکې بالکل دزې کې وو دا لارې بنی شو دا لارې بنی ګاډي ته دا ډېر زیاته مسله وه اوس د تنظیم ملراغو نو دا دیوال هغه ورسته یې کړو حاجي صاحب درخان دی بشیر خود کې خاص کار خاص رول چې کوم دا د بار د مسافر ورونو دا او د کې ډیر کسان دي دا د ما یا د زیاد یا د لیوال چې د مو کوم چې په من هغه مې د کې د مو خلی د لاس خې او خپل د لاس په امداد دي نور چې کوم د منې چاندا لګي کوم د فندنګ کېږي د مو سره نور مرګري دي مسافر دي ډیر خلک دي ډیر غریبانان دي خپل مزدوري پیسو نه خپل بچي پیسو نه مو سره چاندا کوي هغه منې مو دا کورونه کوو کچېره هغه چاندوان نه کېدل نو څه وایي چې مو دومره کورونه کړی دي نو ان شاء الله مسلم آباد یو مومنت سوراندا خلک په اعتبار کوي بروسان کوي فندنګ وته کوي او مو هر وخت انده خبره کوو چې قیمت پرې زندې تاسو دی 20 روپۍ جواب دیو ان شاء الله ور روپۍ بده چا پلا د پلا نکېږي او د سورا کلیپ چې تاسو ولیدو دا کورونه ان شاء الله مخکې چې نور کورونه کومي هغه بون کوو او اوس مت دې دی ولا یو غټ چیلنج دا ان شاء الله هغه تاسو د کلیپ کې بلیدلې نو دې باندې مو ټوله توجه په دې ور کړی دا هغه پر ډېر غټ چندې فند ضرورت هغه بو مو کوو دا باغې منې کار کوو او ډېر مننه خوشاله اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسلم آباد یوت مومنٹ کلی ولا ٹول تو اسپیشل سلامونه و ډیر ډیر سلامونه کلی ولا مو یو وڑا غونډه ډاکومنټری جوړ کړی تاسو ته هغه تاسو پاسه ولې دل خبر مطلب دا کلی ولا چې کوم میدان ګورو ځوانانو نه ډک دا الحمدللہ مزیدونه ډک دي داسې کوم بل میدان ګورو چې ته کین ګورو نو کلی ولا الحمدللہ شته دي په هر میدان باندې کنه خو ګلا دی یو شی ستو کلی ولا نه خپل کلی ولا نه چې هغه ویلی مو ډیر کم ګورو چې هغه تنظیم سره جوړاو دي نو یو ریکویسٹ کوو کلی ولا وتا چې کوم حقار کوو تنظیم ولا خلګې وی د خصو چې د ټولو ولا نو به پکار د ټول کلی ولا تنظیم سره شانه بشانه ودرېږي ودنه مخ کې کوم کورونه دی غړ غړ کورونه پاتې دي کلی ولا مو هغه تلاش چول نه شو ویل چې مو یو کمزوري ده چې کلی ولا مو د سات نه رګي کدا کلی ولا مو د سات راغلو نو مو مزید مخ کې نورم کوشش کوو چې هغه کورون ته مولا اسوا چې کوم سره کلی ولا راغلو کلی ولا یقین مراشه چې مو کوشش دادا چې کلی ولا رټول کو خو کلی ولا مو سره سات نه رګي پته نشته چې څو اجازه کوم سره کلی ولا راغلو نو د کلی ولا چې کوم ان شاء الله چې مشکلات دي هغه بوخته پد هلکې و ان شاء الله پر کیږي کو نو ریکوست کو ټول کلی ولا وتا چې هغه تنظیم سره شانه بشانه شي چې د مخ کوم کورونه دي چې هغه مطلب مو وکو وزیر شو دا خوشاله اوسئ کلی ولا ډېر ډېر سلامونه آباد او خوشاله اوسئ
بسم الله الرحمن الرحيم کلی ولاو تاسو د کلی سطح باندې څومره لارو کو سوال ډاکومنټري دا تاسو ول دا کلی خلکو خیالاتو اظهار تاسو ولیدو مسلم آباد یو مومنټ سره په لارو کو سو باندې کار نه کړی په جنازې کې باندې کار نه کړی دین علاوه مسلم آباد یو مومنټ او بلا اکټیویټی چې ویډیو دا مین روډ کې تاسو ګوري دا روډ باندې کله مې اکسیډنټ وښلو مخ کې چا په هسپتال ته رسولو مسلم آباد یو مومنټ ترانسپورټ ولا سره ملاقات وکړو په کده میټینګ وکړو دا روډ باندې چچن نوندې ساتر سرګل چوک په خو کې مو دا ریکوست کړو چې هغه چې کوم د مخلصان هغه په انټرست پکې واخستو او دا یو دوه محلو خبره نه ده د منه تقریبا 15 پک محلي دی وړه د دعا وته کوي ډېر خسته کار شوی را بورم کامیاب ده ټینکۍ کامیاب ده او خلکو د ډېر دعا کوي او مو یې مو د بیا د محلو طرف نه د مسلم آباد یوت مومنټ د زړه د تل شکریا ده کوو او کلی کې نور هم کورونه کړی خو تاسو په خپل د کیمرې په سکرین کې تشي الله دې ودی اجر نه نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد زما عزت مند مسلمانانو رونو دا یوت مومنٹ والا مرغری سیدو کوم دا کار کئ فلاحی کار دا کلی قوم کې ډیر لری سکوم دا آزاد کړلی اټول مسلمانانو ته د دیبانی فائدہ راسی او بل له وګو ولا کاری وکړلو ډیر ښه کارونه کئ دا وګره دا ګډ د زی پر وو او د جنا تقریبا یو غاز دا کام غاز دای و هغه کړلو ورسته کړلو د خلکو گاډو دی پر بیمار دی پر دا فائدہ دا مټول مسلمانانو ته الله دې ته نور توفیق ویر کی دودا سی کرونه کې ادګا کې داسې کلی قوم کې نور لري او چاو ته دا زی ورسته کولو دی پر ویر کړلو ممبر صاحب دی الله دې هغه ته جزای خیر ویر کی دا یو خکار کوي ختن زندا الله دې دو کامیاب ستی الله دې دوته نور توفیق ورکړي ټول مسلمانانو نه دا فیل ده چې دا سي مرګرو سره تعاون کوي دا تنظیم سره تعاون کوي سي مخلي قوم دی فرا هغه دې فائدې ولا زریا ګرځي الله یې تاسو ته جزای خیر دی ډیر مننه تاسو ته دا مالا بابا خیر دا دې مېرمان خان دی ولا کور او دیوالو مو په باندې دې موږ دلته کې بنیادی دي خدا دې ماتره بغاړې نه ته جنازا او مشتله مغدا ارالو یت مومنٹ والا تاسو ته خبره وي مړه الله دې دا دې جزا وير کی جزا نه تقریبا دورا را راځه دکان پر دا ده اوس په کې خپل او ګاډي دې مې نشه ځان راځي بسم الله الرحمن الرحیم دا تاسو ګوري دا ټیم کې زو محله بابا خیر د سپتمبر من خیر راځي کې ولادم ما چې کونجه باندې افخاري دا دیوال په لاله تلته کې وو د سې ته جمعه تا دلته چې کله په منخلو محله سره تاسو په لونو مګړې پکې نه فتل دا تکلیف وو دیو سو زکه به فتل او نور چې کوم دا ټیکټر میټر دا کوټه راټه خبر دا ته کیمرا مین کته واست خیال شي دغه ټیم کې دغه دیوال دغه ځای پر یو وو سل خند رتا سو ګوري چې ډیر وسره د لپاک هو کی دا ولا مالک چې کوم دا وسره د لپاک هو کی چې تومره غټه لري متا زاده غټه سو غټل شي چې اوس کې غټ ګاډي مزل شي نو الحمدلله مسلم آباد مومنټ اندر شنور کورنو کوم کې دا چې نور لارین سره ګل شه دمو پرې کوم